نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا، وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. حمد و ثناء دی اللہ رب العالمین دے پارا، او درود و سلام پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دما دی اسلام محترم و مسلمانان رونو، اتاز و خدمت کے ما دی اللہ رب العالمین دی کتاب دی سور احزاب 69 او 70 نمبر آیتنا مبارکات تلاوت کرو. اللہ رب العالمین عرض درخواست دا چھے اللہ دی ما تے دی پا زمن کی صحیح بیان کولو، او بیا دی ما تاسو اولیدن کو تا دی اخلاص والا عمل نصیب. اللہ دی ما عزتون نن جمعین انشاءاللہ دی مون دی جمعو موضوع با انشاءاللہ داوی چھے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی امت محمدیہ بائیں، یعنی پا مونگو تاسو بانی، بلکہ دی مونگ سرا پا پیریانو بانی کم حقوق دی
نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یو ڈیر عزت مند اور ڈیر مکرم انسان ہو، بلکہ دے تمام انبیاء علیہ السلام سردار نبی ہو، نو دے امتی پا حیثیت بانے پا مونگ بانے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم حقوق دے چاگا پا مونگ تاسو بانے لازمی دی، فرض دی، ضروری دی چی دے آگے مونگ تاسو لحاظ ہو ساتو، او دین آباد مونگ یو تمہ و یو عرضو ہو ساتو چی قیامت کی با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیادی مونگ شفاعت کے بھی، ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ ہر یو نبی تا یو سوال ورکڑی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پا ہر لحاظ سر جامعیت او کامل والی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا ورکڑی جا، چہ ہر لحاظ تا ہو گوری نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو چت شان والا دا سردار دا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ار یو نبی آغا سوال پا کی دنیا کی غوختے ہو، اللہ نے غوختے ہو اللہ ورکڑی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما آغا سوال قیامت دے پارا پٹ کڑے ساتھلائی میں دے امت دے پارا چی پا قیامت پوریز با اللہ رب العالمین نزا آغا سوال کھو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے ما گنانگار امت چیوی دے آغوی پا بارے کے با آغا سوال زی استعمال ہو، دا دے مائزتونو دا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی مونگ سر احسانم دا کلاوی اور دے مائزتونو دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کامل والے ہوں دا دے مائزتونو چی دے مونگ دے پارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال اگر قیامت تا پری خیر، نو دے مائزتونو دے داس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا مونگ مالی سے ضرور لازم آ حقوق دی چی مونگ و تاسم اگر ادا کو، اور دے مائزتونو دے قیامت پر سرخرو او پدی تم بیا زندگی تی رگو دے مائتونو چی ککر چیر تا دی مونگنا کمائی کو تا حی کی گی مونگ یو دیر کامل نبی لرو الحمدللہ، نو دے مائتونو دی جمعو کی با انشاءاللہ دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکونا پا مونگو تاسو آغاز ذکر کوم دی اللہ پا توفیق سر دا کم آیات مبارکہ چی ما تلاوت کرل اولینی حق دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدا دے مائتونو اولینی حق دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دادا چی مونگ دی آغا مقام ہو پی جنو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھتا مرتبہ ہو پی جنو دی مائزت کنو زکا چی کلا دی چا مرتبہ نوی معلومہ نو آغا سے دی مائزتونو دی آغا لحاظم بیانشی کوالا یو دا سی معشوم چی آغا دی پیسی او دی روپے قدر او قیمت نہ پی جنی آغا تا پینزو سو یا دی زر روپے لٹ ویر کنو آغا با ضرور آغا شلوی آغا یو لو بگنی مشروم چه دا هر شای لو بگنی دی پلار گڑی وی آغا سر لو بکی پلار بل شای وی آغا سر لو بکی پلار موبایل لن آغا لو بگنی دیر کرتا آغا اوم غرزوی دی آغا لحاظ پتا ویتن لگی جی دا سمر مقام لگی، نو کچیر دا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام ما او تا وہ پی جند بیا دا آغا حق مادا کی دی مادتونو گورا دا قائده کولیا دا چی یو انسان شرک وی دا اللہ ندا پی جند لگی اللہ قدر دے نہ پیجندلے سورہ حج آخر تا سو گرو اللہ رب العالمین حال ذکر کوی دے مشرکانو اللہ دی مچ مثال ذکر کرے دے یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے خلقو تاستا یوں مثال بیانے گی اللہ مثال بیانے گی، ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولا اجتمعوا له، دا اللہ نے علاوہ چھ خلق را غواڑی خپل حاجتونه ته پیش کوي خپلو تکلیفونو مرزونو او غمونو پریشانو کې توازن کوي، الله فرمایي دوی مثال څنګه ده، الله فرمایي دا خو یو مچم نشي پیدا کول، لن يخلق ذبابا ولا اجتمع له، کدا ټول اولیاء دا ټول نیکان دا ټول معبودان را جمع کی یو مچ نشي پیدا کول، مچ نشی پیدا کولای، اللہ فرمائی مچ پیدا کول خو مړه ډیر لره خبره ده، وای یسلبهم الذباب شیئا لا استنقذوه منه، چې کای چیرته یو مچ ته نه یو سیز و تختوی لا استنقذوه منه دا غنه را خلاصول هم نشي، دما کو نو دا خبره مخکیم ما بیان کړی وی امریکای کې یو د ماهرین دی زناور ماهر ډاکټر
او لوی درجه والا چې غوی کوم علم هغه حاصل کړي وو هغه د قران دا چیلنج قبول کړو چې زه تر اخلاصولې شم مچ هغه په خپلو علي بټري چې دا پای کې بند کړو او یو سیز چینی وغیر هغه وته واچول چې کله هغه مچ اونی ول نو دوی چې ګوره چې زه اوس هغه سره باریک نه باریک اوزار فورا هغه مچ اونی ول خو دا هغه د حیرانتی انتها پاتې نشول چې کله یې وکتل نو هیڅ شی موجود نه ځکه وجه دا ده چې نور هر یو سیز چې دا هغه شی راوړي هغه خولې ته لاړ شي بیا معدې ته لاړ شي په دې باندې پورا عمل کیږي دمازتونو نظام انہضام په دې باندې چلیږي خود مچ دمازتونو قانون دې ټولو نه بدل مچ دې دا ټول چې څومره پراسیز دي څومره مرحلې دي دمازتونو هغه بهر نه په مخشي باندې واچوي هغه چې کله دې خولې ته راوړي نو هغه بیا شی هضم شوی هم وي دا سیزدان حیران شو چې د قران چیلنج موږ نشو کولای ولا الله فرمای لا استنقذوه منهم الله دغه فرمای ضعف الطالب والمطلوب دا یا چې الله ختم کی نو دی بس بیا الله څه فرمای وما قدر الله حق قدره دی خلقو دی الله قدر نه پیژندلې الله پیژندلې نه دا چې الله څومره زکه سره شریکان جوړوي نو دا یاد لرو د مازت منو چې څومره خلق مشرکین دي د الله صفات مخلوق ته ورکه دا الله نه پیژندل او څومره خلق چې مبتدعين دي دا بدعت کوي دا به سره یاد اوساتو د عزت پنو چې دی انسانانو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پیژندل د رسول الله صلی الله علیه وسلم قدر نه پیژندل مقام نه پیژندل چې څومره لوی نبی مونږ ته الله را کړی څومره عزتمن نبی الله مونږ ته را کړی دا پمدی صورت کې شپاړس کتابات صورت حزاب کې الله ذکر کړی دي مؤمنانو ته الله ذکر کړی څه دی پاره محمد صلی الله علیه وسلم پیژنو یا ایها الذين امنوا دغه خطابات الله شپاړس ځله په صورت احزاب کې ذکر کړي او ټول څه دي پاره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیژنو دغه مقام او پیژنو دغه عزت او پیژنو یا ایها الذين امنوا دا کوم آیتونه چې ما تلاوت کو دیکم الله مو تاسو ته خطاب کړي یا ایها الذين امنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا الله فرمایي يا ايها الذين امنوا اي ایمان والو دا یو ډلو خطاب د زماتو قران کې نه اتیا کرتا الله دا خطاب کړه يا ايها الذين امنوا يې دې ایمان خواندارو عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی چاور جو وي شر موږ ته لګو سیت وکا لکه دما کونو نیک انسان وي خسړې وي عالم وي سړې وي ته یې رجی موږ ته لګ نصیحت وکا عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی چاوي چې اے عبد مسعود رضی اللہ عنہ موږ ته لګ نصیحت وکا هغه وته وی چې قران را واخلو الله نه کرتا تاسو ته دا ویل یا ایها الذین آمنوا یا ایها الذین آمنوا او بیا وته فرمایل اذا سمعت الله یقول چې کله قران را واړوي قران تلاوت کوي او دا پکې واوري چې یا ایها الذین آمنوا فارعها سمعك خغوته کېږي دا فانه خير تؤمر به او شر تنهى عنه يا خو الله يو خير و نيكي دي تخي يا دي و شر نه الله مني کي تو قران نصيحتونه مونته کړي دي الله مونته کړي دي دغه ووري کوم ته قران په شانتي وصيت نصيحت هڅو مونته نشي کوله نو يا ايها الذين امنوا الله دي سره خطاب کړي لا تكونوا كالذين اذوا موسى ګوره دي موسى عليه السلام دي قوم په شانتي مکی گو بن اسرائيل ځان نه مجړو آذا و موسی غوی موسی علیہ السلام ته غوی ایزا ورکولا موسی علیہ السلام ته ضرر ورکولا ایزا او تکلیف ورکولا څنګه ضرر ورکولا ما ته نو درې قسم ضرر مفسرین ذکر کړل او امام بخاری رحمه الله یو قسم به ذکر کړل یو ضرر داو چې موسی علیہ السلام د جواب راو خلاف ته وای چې جهاد وکړو نو دوی سوې قران ذکر کړي فذا اب انت وربك فقاتلا انها هنا قائدون موسی علیہ السلام ته الله دې لاړ شو جنگ وکړو مونږ بل ته دل تک نه اوسو بیا د بخل ای ظاهر کو موسی علیہ السلام ته مقصد دا د مزپنو چې اسه نه تاسو ګوره دې موسی علیہ السلام ته قوم په شان دي شو چې د الله نبی یو خبره کوي ته بل خبره کوي هغه یو خبره او ته بل خبره کوي نن د مزپنو چې څومره مخالفت کیږي قدر نه پیژندلې نبی سم مقام حق مو نه پیژندلې نو اول الله هغه موسی علیہ السلام ته داسې ایزا ورکړه
دویم ایزای داوا چې بن اسرائیل په موسی علی السلام داوا کړی و چې د خپل رور هارون علی السلام وجلای ورغه الله وفات کړی و خو دوی ایزا ورکوه تنګولې کولو موسی علی السلام باندې اطاعن کوه اعتراض کوه چې د هارون علی السلام دوی وجلای او دریم ایزا داوا چې موسی علی السلام ډیر حیاناک د هغه سره په یو ځای باندې نه لمبېدل ځکه د الله نبی ډیر حیاناک وي حیا ایمان ده یو کرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لار تیرے دا امام بخاری رحمہ اللہ روایت دا یو صحابی دا خپل رور تا نصیحت کوا دے حیا پو بارے کی چکو را دوم رضیات شرم ما کوا دوم رضیات حیا ما کوا اکر دیر خلق دست کی یارا دیر زیاد زمین کہو یارا عرض کی آیام خیر نبی آر دیر حیا نبی خوا اگر دا نصیحت کوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دعا ہو پرے گی دا فَإِنَّ الْحَيَاءُ كُلُّهُ خیر حیا ٹول خیر خیر دا حیا نتیجہ خیر رہو دی چچا کہ حیا وی دا تب خیر ملے وی موسیٰ علیہ السلام حیاناک دوی سره په یو ځای باندې بربند نه لمبېدل نو دوی به باندې بیا ایزا کوله تکلیف ورکوه چې په ده باندې برس یاد اودرا مراله الله دې هغې نه پاک کړل او حدیث مشهور حدیث ده الله دې موسیٰ علیہ السلام صفائی راوړ خو الله موږ تاسو باندې کوي چې د موسیٰ علیہ السلام د قوم په شانتې مه کېږو آذو موسی فبرأه الله مما قالو الله دې هغې نه صفاوي وکړه وکان عند الله وجیها موسیٰ علیہ السلام دے اللہ پر نزبانی مخوریز ہو مجیح مانا یو مفسرین کوی مستجاب الدعوات ہو اللہ پر دعا گانے قبل والے دا سے دعا گانے قبل والے دماغ عزت منو چی کل یو زل دا دعا وقتا چی اللہ دے ماد عرور حرون علیہ السلام نبی جوڑ کی اللہ دا دعا ہم قبول کر دا گورا سمرا لو اسو اللہ چی اللہ دے ماد عرور حرون نبی جوڑ کی اللہ رب العالمین نبی تنا جوڑ کر دیر مستجاب الدعوات ہو بہر سورہ مون بیا اللہ بیم یا ایوہ الذین آخری پر سورہ عذاب کے اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایماندارو دے اللہ نہ وہ یرے گو وقول قولا سدیدا برابر وینا کو اکرما رحم اللہ فرمائی اس قول سدید سے لا الہ الا اللہ آرا وینا حباب رضی اللہ فرمائی آرا نیکا خبر آرا رشتیا خبر دا قول سدید دا یصلح لکم اعمالکم دی فائدہ صدا یصلح لکم اعمالکم اللہ بتا سو عملون خکی عملون مسنگ خکی امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرمائی اے یوافقکم للاعمال الصالحہ چ تاسو دی اللہ نہ یرا پتا سو کہ راغلا اللہ بدی نیکو عملون توفیق دے اللہ بتا سو تجد کہ ان کی جوڑ کی اللہ بم اشراک کہ ان کی جوڑ کی اللہ بم جہاد کہ ان کی جوڑ کی روزہ دار بم اللہ جوڑ کی منزل کہ ان کی تلاوت کہ ان کی بم اللہ جوڑ کی چکل یرا پیدا یوافقہم للاعمال الصالحہ اعمال الصالحہ تو بھی ویغفر لکم ذنوبکم اللہ بتا سو گناہوں معاف کی مخ کی گناہوں بتا اللہ معاف کی ومن یطع اللہ ورسوله فقد فاز فوزا عظیما چاچ دے اللہ او دے اللہ دے رسول اطاعت کرے دے کامیاب شلو فوض عظیم بال نو دے دے کہ اللہ جل شانہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منتدا ادب خودل چ دے اطاعت کو مقصد دے مقصد دے مقصد دا دا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حق اول پی جن گلی دا گورے ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دا سے عظیم و شان نبی چی گورا انسانانو نا زناور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جان دل دے گٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جان دل وچو ونو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جان حدیث دے یو حدیث اگر کہوں دے میں آتا ہوں توجہ سر اتا سواؤ رو حدیث دے عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ فرمائی اردفنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یومن یو اور رضی زر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زان پس اروس تو شاہ تکینا والا پس ورلائی والا دام دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عاجزی و تواضع و خا اخلاق چ سوالے پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سڑے کی نبی عبداللہ بن جعفر دا پروس زان پس اگر فرمائی ز کی نہ ہو و اصر الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیثا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مات دیو راز خبر اوکا راز دارانہ خبر رات اوکا لا احدث به احد من الناس ز خبر اچاتا نہ کو گورا دای دا متن ادب یا ستل بکار دی حدیث کی ڈیر فائدی ہوئی خو گورا دا چھ چا سر تا تا چوک خبر ہو کی ما تا چوک خبر ہو کی چھر گورا دا دے راز خبر دا دا گورا چا تا ویل دا دے دا خیانت دا گورا بیا دے راز خبر ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المجالس بالامانہ امانت مجالس چھنی دا امانت ہوئی یو سوئی کتا تا چوک خبر ہو کی نو گورا آ خبر فوراً نشر کول بیا دا تا ہمیئی چھ گورا دا بچا تا نکوئی
دا راس کدا تګنو دادس د امانت کې د خیانت وک نه به یا خبر دی صحابی فرمایي ما ته رسول الله لازم خبر وکړه خو زه ګوره هغه ای چاته نه کوم زه دا راس خبر اوه بیا دې فرمایي وکان احب ما استطر به رسول الله صلی الله علیه وسلم لحاجته هدف او خایش نخل نبی صلی الله علیه وسلم چې کله او دس ماته وله نو یا بچی ته یو چت ځای کتل غونډی چې دا غې نه پنه یو اخر ځکه نبی علیه وسلم مخکې مازیګر هغه ډیر حیا ناکو ډیر د حیا والو نبی صلی الله علیه وسلم یو چت ځای کته او حایش نخل یا به نبی صلی الله علیه وسلم د کجورو چې ته باغ کته پای کې به نبی صلی الله علیه وسلم قضای حاجت کو نو نبی صلی الله علیه وسلم یو باغ ته راغله دا صحابی فرمایي فاذا فيه جمل پدې کې یو اوخم و اوخ په دې باغ کې د انصار او باغ و چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دی اوخ ولیده صحابی فرمایي فلما را النبي صلی الله علیه وسلم چې کله دی اوخ نبی صلی الله علیه وسلم ولیدل جرجرا وذرفت عیناه دا اوخ چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم په نظر شول اوخ خپل आवाज وکړ رمباړې وکړل وذرفت عیناه دی اوخ دی سترګو نه اوخ کې روان شول جړیدل هغه اوخ زکه د مایتونو دا اوخ پیژني چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رحمت للعالمین دا صرف د انسانانو د پاره د مؤمنانو مسلمانانو د پاره نه رحمت للعالمین دا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین الله فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم ټول مخلوق د پاره رحمت جوړ کړی د عزتونو دا پیژندل پکار دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم معرفت د هغه پیژندګلی دا لازمی ده اوخ پیژني چې دا رحمت للعالمین ده او جوړېدل اوخه حدیث کې دی فاتاه النبی صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم د پرې نه خوش مړ زنا وردا خپل کار وکوي د چا به وی فاتاه النبی صلی الله علیه وسلم د الله حبیب صلی الله علیه وسلم ته راغله فمسح سراته وذفراه نبی صلی الله علیه وسلم د پدې خوب باندې او پدې څټ باندې پدې غوونو سره پدې د نبی صلی الله علیه وسلم لاس وله فسکنا هغه اوخ په سکون شول په آرام شول ژړای بند کړل پله جړای بند کړل نبی صلی الله علیه وسلم تفوس کوي لمن هاذ الجمل اے صحابه او دا اوخ دي چا ده دا اوخ دي کوم مالک ده لمن هاذ الجمل دا اوخ دي چا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو انصاری صحابی یو ځوان راغله یا هاذ لی یا رسول الله اے دا الله رسول سلام دا ما اوخ ده نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل افلا تتق الله فی هذه البهیمه التي ملكك الله اے دا اللہ بندہ یدی بے زبان مبارک اللہ نہ نہیں آریگی اللہ تا تا پلاس کی در کڑے دا تا اللہ دی مالک جوڑ کڑے ہی تا دی بے زبان مبارک اللہ نہ نہیں آریگی فَإِنَّهُ يَشْكُ إِلَيَّ أَنَّكَ تُجِعُهُ وَتُدْعِبُهُ دا اوخ ما تا شکایت کوی ما تا فریاد کوی زکا پیجنی زائد فریاد پیجنی اوخ ما تا دا فریاد کوی انکا تجیعوهو یو خود تا وہ گئی ساتے وَتُدْعِبُهُ بَلْ سَتَرَي كَوِي دے مقصد میں دادا چ ګوره اوخ د مازتونو یو زناور ده هغه پیژني چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده نن د څوارلسمې صدې مسلمان هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم قدر ونه پیژند حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بچ جمعې ورځ وه مسجد نبوي دا د کجورو په تنو باندې جوړ شوی وه د جمعې ورځ وه رسول الله صلی الله علیه وسلم به راغله یو وچه تنه وه یو ستنې وه هغې ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم ودرېدل هغې ته به تکیا والی وه نبی صلی الله علیه وسلم به خطبه لوستله صحابه کرام ورته وویې الا نجعل لک منبرا ای د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا بخاری روایت ده د مازتونو صحابه کرام ورته وویې یا رسول الله الا نجعل لک منبرا ای د الله حبیب موږ تا ته منبر جوړ نه کړو یو روایت کې دی یو زنانه وه انصاري زنانه وه ځکه زنانه هم د چا له څه کمې نه وې هغوی هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت خپل فریضه ګڼله پیژنده یې رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم ته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ما غلام چې دا هغه نجار ده دا لرګي نه سیزونه جوړوي نو تا ته به باندې مونږ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر جوړ کړو دې نه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر باندې نه و استعمال کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمه ان شئتم که تاسو غواړو تاسو خو خدا ک منبر جوړوي جوړ کئ تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم بل جمعه چراغله صحابه کرام تابعدارو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت خپل فرض عبادت ګڼل بل جمعه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منبر تیار حدیث بخاری کې دی
فلما كان يوم الجمعه چې کله د جمعه ورشو دفع الى المنبر نبي صلى الله عليه وسلم راغله کجوره ته نه پزای باندې پاتې شو نبي صلى الله عليه وسلم منبر ته راغله په منبر باندې کیناستل فصاحت النخلة السياح السبيه د کجوره وچته نه نبي صلى الله عليه وسلم په فراق کې دغه په جدای کې داسې ژاړي سیاح السبيه لکه سره چې ماشوم چیغې وهي وچته نه ژاړي الله اکبر نبی عزتمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین دا قدر پیجنی دا وچ تنی پیجنی اغوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام پیجنی صاحت النخلۃ سیاح السبی جاڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکی فلم فل اتاه فلما ثم نزل نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر اگر تراغ للا فضمه نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا زان ترا جخت کر فضمه الیه نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغزان تا جخت کڑلا رغاڑی بستلا یا ان انین السبیه دا سے رنگی دلا صحابہ فرمائی لکہ مشروم چی دی اللہ دیو سکنو مشروم دخل گوی چی بس چوب شا چوب شا دا غصی دا تا نشڑی دلا دا غی جڑا صحابہ کرام فرمائی دا سے وان کہ صوت العشار لکہ دی اوخی پشانتی کلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ دا سے فرمائی لکہ دی مشروم پشانتی چیغے والے امام داری بی رحم اللہ روایت کی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ ما دا زانتا نوے را جختا کرے نو دابت قیامتا پوری جڑے دلے اس وما غا جڑے دلے امام داربی رحمہ اللہ روایت کی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر دے پارا کند او کنستا پاگی کی بیا خاخا کرے دا حدیث بچی کل امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ بیان ہوئے وی بچی اے مسلمانانو یو وچتا نا پیجنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او تاسو کی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوبر مینہ دغه محبت پاتې نشول دغه قدر پی تاسو نه پیژندل وچته نه د تاسو نه غوره ده هغه خدای تاسو نه نبی صلی الله علیه وسلم مقام پیژني تاسو مقام محمدی صلی الله علیه وسلم نه پیژند نو د مای زکونو ضروری خبر اولی نه داده د نبی صلی الله علیه وسلم په حقوقی کې اولی نه حق داده کله چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم پیژنو غره او هوت چې دا غر ده نبی صلی الله علیه وسلم د وچو کانو غر ده ډیر مسلمانانو الحمدلله لیدلې ده چاچی نیوی لیدل اللہ دی مونسر بار بار غلوی نی پاگوی بار غردہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی غر کانی دی دی وائزت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو کرت اراغل احود اولی دی غزان او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی احود جبلن دا احود دا سی غردہ یحبونا و نحبوہو مونگا می دا سر مینہ دا پا مونگا با نیم گران دا احود او دی احودم دی مونسر مینہ دا حدیث کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عثمان رضی اللہ عمر رضی اللہ دا پی کرت پہ احد بانی ولاڑو پدی کہ احد پہ غسے دو بار شولو پر پی دو بار شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پس پی بانی دا سے اول اثبت احد احد پہ زائی بانی ادرے گا فَإِنَّمَ عَلَيْكَ نَبِيٌ وَصِدِّيقٌ وَشَهِدَانِ تا بانی یو دے اللہ نبی ولاڑ دا یو دربانی صدیق ولاڑ دا دو دربانی شہیدان ولاڑ دے عمر رضی اللہ عنہ عثمان رضی اللہ دو شہیدان ہو مقصد دے خبر دادا چی گورے مقام محمدی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام دا پیجندل لازمی دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام ہوں پیجندل جدا دیر اعلیٰ دا بیاد ادھا مخ کی دے چا قول دے چا فیل آگا مونگ تا دیر اہم نخ کری دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی دی مسلم کی دا روایت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی پدے مکی کی کانی ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زوسم آگا پیجنما الان اعرفه اوسم ز پیژنما ای نبوت نہ مخ بز په دلاره د مکو با مکی باندې روانو چې کله به د غوی سره تیر دم د کاڼی سره السلام علیکم یا رسول الله ما ته به سلام کوله نبی هم فرمای اوسم ز پیژنما کاڼی دی وای زتمنو کاڼی پیژنې رسول الله سلام زراوري پیژنې وچه تنی پیژنې خو د نن سوار لسم صدای مسلمان هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقام و نه پیژندل نو ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قول نه د نور خلکو اقوال چتوي کله چې منبر ته مونږ راشو نو د خپل استادانو تعریف وکړو کله چې منبر باندې ممکنو د خپل پلارانو صفاتونه وکړو د علاقو صفاتونه وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات ډیر کم بیان شول مقام محمدی پیژندل دا اولینه حق ده په ما باندې او تاسو باندې الله رب العالمین د مونږ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح قدر مقام و پیژني ان شاء الله بیا مونږ ته الله د تابعداري توفیق هم راکي اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين ان الحمد لله نحمده ونستعينه